الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة آل عمران دريما سباركي من لجيو او په سورۃ آل عمران کې منګ و دیرشم نمبر آیت ته رسیدلی وو. واقعات زکریا علیه السلام چې کله به هغه ورننوتو محراب ته، عبادت خانې ته، او مریم سره به رزق و نو هغه به دی تپوس وکړو، هغې وی دا د الله د طرف نه دی. داغين بعد الله سبحانه وتعالى وي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هنالك دعا زكريا ربه فدغ زيكي دعا وكر زكريا عليه السلام دخبل ربنا ده. زکریا علیہ السلام چې کله ولیدو چې مریم ته بے موسمه رزق ورکړی کی، او چې هغه کمزوری هم ده، او دا بے موسمه رزق الله دې له ورکولی شي، نو بے موسمه بچی هم الله ورکولی شي. دا خو عمر ډیرو تفصیل به راشي انشاءالله په سورۃ مریم کې. نو دعا یې غوښته سې وي، قال وی رب هب لي من لدنك ذرية طيبة، اي رب زما وبخما تستاد ترفنا بچي طيبة باك، الله نجي بچي واري باك بچي بواري، انك سميع الدعاء، يقينا تاوريدنك دعائي، فنادته الملائكة نوازكو دتا ملائكو وهو قائم يصلي في المحراب او دي ولالو منزكو بعبادة خانكي ان الله يبشرك بيحيى بيشك الله زير دركيتا تا بيحيى عليه السلام باندي مصدقا بكلمة من الله چې تصدیق کوونکی دی په خبره چې د طرف د الله نه ده. کوم وحي کوم دین چې الله رالیږلی دی د هغې تصدیق به کوي دا هلک چې د هغه نوم به یحیا علیه السلام. دا نوم ولم الله یښودی، سورة مریم کې به راشي لم نجعل له من قبل سمیا. بل صفتو په هغه کې دی وسیدا او سردار بی وحصورا او پاک بی، دا گناهونو نو بند کرده شوی پاک ساک بی، و نبی من الصالحین او نبی بی دنیکانونا. دا سی دعا ولی اللہ قبول کرده. زوی سریف ورنکو زوی او پا زوی کی بید دوم رو چت صفات. قالو یا ربی رب آزما انا یکونو لی غلام سنگ بی زمان دا پارا لک وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر او حال دادي چرا رسيد لدي ما تبودا والي او خزاز ما شند داد. دا انكار نكو تعجيب وكو جي الله پا ديو مركي. قال الله ورتوي كذلك دغشان بي الله يفعل ما يشاء الله كي چي سوغواري ام دغشان بكي او تبا پا دی حالی او اللہ پا دل بچی درکی. قال رب جعل لی آیا دوی اے رب آزما وگرز وما لر یوان نخاز. یا اللہ یو نخرا تو خواه چی ما تا پتا لگی چی زما دا خزی پا خیٹا باندی بچی شو. قال اللہ ورتوی آیتو که اللہ تکلم الناس ثلاثت ایام الا رمزا نخستا بدی چی تب خبری نکے خلکو سر دری ورزی مگر پیشاری سرام. در جب و بندش نو دری ورزی بتا خبری نیشی کولی بدا نخدا
واذكر ربك كثيرا او يا دوخ بالربدير وسبح بالعشي والابكار او باكي ويا سبا وبيغا سبحان الله ويجب بدي بندي الله وتيخو ذكر بكولي شي ذكرشي په ذکر کې بندېده نشتی داسې وخت نشتی چې انسان ته وویلی چې بس ذکر مه کوه نه ذکر به کوې هر وخت به کوي واذ قالت الملائکه او کله چې ووی ملائکو یا مریم اے مریم ان الله اصطفاک وطهرک واصطفاک علی نساء واصطفاک علی نساء العالمین یقیناً اللہ غره کړیت او پاک کړیت او غره کړیت په زنان د مخلوقات اوس ګوره د عیسی علیه السلام د پیدایش تذکره راځي ما تاسو ته وګورئ چې الله دلته دا ثابتوي چې عیسی علیه السلام خو په خپله زما بنده و نو څنګه ای نصارو تاسو د هغه بندګي کوئ نو الله وایي وګوره مور ته مور هم پیدا شوې ده لکه بعض په نصارو کې دا وایي مریم د عیسی علیه السلام مور دم اله دی الله وینو دا څنګه اله دی چې دا د بل نه پیدا شوی دی او بیا دغه عیسی علیه السلام د دې نه پیدا شوی دی نو اوس ګوره د عیسی علیه السلام قیصه هغه به اوس راوړي د هغه د پیدایش واقعه که څوک دا سوال وکړي چې د عیسی علیه السلام د پیدایش واقعه ده نو مخکې د زکریا علیه السلام تذکرې ته به کې څه ضرورت و چې الله هغه له یحیا ورکړو وجه دا ده الله وایي چې ای نصاراو او ای مشرکانو که تاسو د عیسی علیه السلام بندګي په دې کوئ چې دا الله بغیر د پلار نه پیدا کړی دی نو بیا خو د دغه بندګي هم کوئ د یحیی علیه السلام چې الله هغه په داسې وخت کې مور پلار له ورکړی دی چې مور یې شنډه وه او پلار یې بوډا وه یو سړی کې به د الله د قدرت نښه راښکاره شي نو څه به کوئ تاسو به بیا معبود جوړوئ بندګي بوله کوئ نو دیږي کې ملائکه مریم ته دا خبر وکړه چې الله ته پاکه کړي غوره کړي یا مریم قنوتی لربک واسجدی اے مریم عجزی کو خپل رب ته او سجدی کو ورکعی مع الراکعین او رکوع کو سره د رکوع کوونکو نه ذلک من انباء الغیب نوحیه الیک دا خبرې د غیب ندی منګه وحی کو تا یعنی پیغمبر ته دی خبر نو خبر وي چې عیسی علی السلام په دې طریقه پیدا کیږي او زکریا علی السلام او یحیی علی السلام قیصه او د مریم خو دا ټول د غیب خبرې دي چې موږ تا ته بیانو وما كنت لديهم اذ يلقون اقلامهم او نوی تداغوی سرا کلچ یاغوی غرزول قلمون اخفل پنهر کی ایوم یکفل مریم چی کم یو بتربیت کئی دا مریم وما کنت لدیهم اذ یختصیمون او نوی تداغوی سرکل چاغوی جگڑ کولا پا بارد ساتن دا مریم کی با دیوانی ما تاستوی کنی چی دا مریم دا پلا دیر نیک عمل سڑا و عمران او مشرو پا دین کی نو دی خلکو بید آگا دی لور دیر خیال ساتواری اوی زبا کفالت کم بلوی زبا کفالت کم دوی کی اختلاف را گئی نو بیا فیصله په دې باندې وشوه چې موږ ټول به قلمونه غزارو په اردن کې یو نهر دی چې هغې ته به غزارو نو د چا قلم چې اوبو کې دننه لاړ او بیا سر ته راوختو بس هغه به کفالت کوي بس بیا د زکریا علیه السلام چې کوم قلم و هغه د اوبو دې سر ته راوختو بس کفالت هغه ذمه هغه ته حواله شوه اذ قالت الملائكه كلتشوي ملائكو يا مريم اي مريم ان الله يبشرك بكلمه من يقينا لا زير دركيتا تبيوي كلمي سراد طرف دلانا كلمه الله طرف دي سمت مطلب داري شي عيسى عليه السلام بكلمه كن بيدا شوي لكن كن الله تو شجو غشو يذكر تبي كلمه منه اسمه المسيح عيسى بن مريم نم داغب مسيح عيسى زويد مريمي نم داغ عيسى عليه السلام او دا مسيح لقبو مسيح بو تبدي چه پچابه لس رخ کودو الله باغل شفا ورکڑا او دا غشان دا دين دا داوت تا پار دير گرزيدو نزکو تا مسيح لکی وجيها في الدنيا والآخرة
مخوریز بی پا دنیا کی و آخرت کی و من المقربین او دنیج دی کریشو نبی اللہ تدیر نیج دی دی و یکلم الناس فی المهد و کهلا او خبر بکی دخل کسرا پا غیگ دمور کی او پا بودا والی کی او پا غیگ دمور کی خواه خبری کری خو بودا والی کی خواه خبری نیدی کری او بودا شوه نیده او اسمانون تو چد کرده شوه نو پا دی کمی شاره ده چی عیسی علیه السلام با بیا برا کزیگی و بودا کیگی و خلکو سر با خبری که و من الصالحین و دنیکان و نبی قالتو یاغی ربی رب عزما انا یکونو لی ولد سنگ بک سنگ کی دیشی زما دپار بچے ولم یمسسنی بشر او ندلاس لگولے ما سر یو بند قالوی دا جبریل علیہ السلام دا غیسر علی گیا سورت مریم کی دا واقعش تھی جبریل علیہ السلام توی کذالک اللہ یخلق ما یشا تب ہم دغشانی اللہ پیدا کیا غسچی وی غواری اذا قضا امرا کلجی فیسل کی دیو کار فا انما یقول لہو کن فیکون نیقینا ویاغی تشان وغوشی ویعلمه الكتاب والحکمة والتوراة والانجیل او خیبدت کتاب وسنت وتوراة وانجیل اللہ با دیتا کتاب غی وحی بودا غی سنت حکمت بعض علماء دیسی معنی بیانی چی حکمت خبری بودا غی بعضوی چی دیتا با حدیث خی انو سوال داری چی اگر حدیثونو سر آغا سکی جواب داری چی اگر بیا رکوزی بیا برازی او دا اللہ پا دی دین بفیصلہ کی ہم پا دی قرآن بفیصلہ کی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثونو بفیصلہ کی آغا وقت با آغا دا امتی پا حیثیت رازی نوزه که دیزی که حکمت ویچی دولم اللہ ورکڑه و رسولا الى بنی اسرائیل او گرزی بی اللہ پیغمبر بنی اسرائیلو تا انی قد جئتکم بی آیت من ربکم وی بچی یقینا زراغلی متاسو تا پا معجزہ دی طرف دربستاسونا اللہ غلی ناشنا معجزی ورکڑی خصوصا دی عیسیٰ علیہ السلام پا دی وقت کی دا طب او دا حکمت تا کارونا دا قسم خبر دیری مشهوری وی نوزک اللہ غل دا معجزی اللہ هر پیغمبر لی دیس معجزی ورکی چی دا وخ پا خلکو کی مشهوری اغا کار سنخ دا انی اخلق لکم من الطین یقینا ز جوڑوم تاسولا دا خطینا پشان دا شکل دا مارغا که حیعت الطیر پشان دا شکل دا مارغا فانفقو فیه نپوکیکم پاغی کی فیکونو طیرم بیذن اللہ نشیب مرغا پا حکم دا اللہ سر برا پا حکم دا اللہ سر چا اللہ نی وقتلین آغا دزان ندکار نیشو کول و ابریو الاکمہ والابرس او روغم بزرون او برگی مرزوالا و اوحی الموتا بیذن اللہ و راجوندکم مری پا حکم دا اللہ سر وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ او خبر بدركم تاسو تباغس جتاسو خري وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ او اغا جتاسو ساتي بكورون اخبلو كي دا خبر بم اغا ورکو اخبلو ملگرو تاو دي اخبلو قوم تا چه چاو بكور كي سشي خوللو او یا سشي بساتلو ناغب و تحلوی دا ایلم ولم اللہ ورکدو ان في ذلك لآيه لكم يقينا بديك نخد استاسو دبارا ان كنتم مؤمنين كتاسو ايمان لرنكي ومصدقا لما بين يدي من التوراه او راغليم تصدق كون كدا كتاب جمخ زمان دي تورات ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم او دا دي دا بارتي حلالكم تاسو تبازا غشينة حرام كده شوي دي بتاسو باندي عيسى عليه السلام هم آغا مسلي بيانولي بالكل كمي جي تورات كيوي بالكل آغا مسلي خب باز آغا كارونة جي آغا باغو باني حرام شيو عيسى عليه السلام تلوي بدا حلال دي ندغا لقى احكامو جي آغا منسوق شيو
وجئتكم بآية من ربكم او راغلی ام تاسو تا بغٹی موجزی سرا دے طرف در بستا سنا فاتقوا اللہ واطعون نویری گید اللہ نو خبر من ایزما ان اللہ ربی و ربکم فعبدو بے شک اللہ رب زمان دے و رب ستا سدے نو بندگیو کی داغ هذا صراط مستقیم دالارانی غدا اور مطلب اس پاولے کی ویلو صورت پاولے کی چی پا دی صورت کی اکثر بس دی عیسائیانو سر روان دی نصاراو سر دیزی کمی عورت دی پا نصاراو بانی چیو گو رد داغ عیسیٰ علیہ السلام دی چی تا سوی بندگی کوئی حالانکہ اغد ہوئی بندگی دا اللہ کوئی فلما احس عیسیٰ منهم الكفر نو ہر کل جی معلوم کو عیسیٰ علیہ السلام داغوین کفر سنگا عیسیٰ علیہ السلام محسوس اکڑا بعضو خلکو د عیسی علیه السلام دعوت قبول کو دغه تابعدار شو بعضو انکارو کو یهودیانو خو دغه په مور باندې د زنا تهمت ولګو نو عیسی علیه السلام د چې کله د بعضو د کفر یقین شو او دا خبره ورته ښکاره شوه نو یهودیانو څه چل وکړو د بادشاهی وخت سره میلاو شو او هغه ته یې شکایت وکړو چی آغا پا دا باندی عملو کی او دا عیسیٰ علیہ السلام مڑ کی تا دی طولو خبرو نی چی کلی عیسیٰ علیہ السلام خبر شو محسوس اکڑ دا خبر قال ویوی من انصاری الاللہ سوک دے ما سرم رست کونکے دا اللہ طرف تا قال الحواریون اوی مخلص ملگرو کم چی دا آغا مخلص ملگرو نحنو انصار اللہ من مدد کون کیو دا دین دا اللہ آمنا باللہ ایمان راوڑے دے من پا اللہ باندے واشہد بی اننا مسلمون او تا گواش چی یقینا من تابداری کون کیو ربنا آمنا بما انزلت اے ربا زمنگا من ایمان راوڑے دے باغس چیتا نازل کری دی واتبعنا الرسول او تابداری کری دا منگا دا رسول فاکتبنا ما شاہدین نولکا من سرد گوائی کون کنا وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهِ او دوی چل جوڑ کرو داغ دا وجلو دا پارا واللہ چو اواللہ چل جوڑ کرو دا پار دا خلاص سولو داغ واللہو خیر الماکرین اواللہ غور چل جوڑ ان کے دے اذ قال اللہ یا عیسیٰ کلچو یا اللہ یا عیسیٰ انی متوفیک ورافعک ایلی یقینا زتا پورا غستن کے امتال لرا اوچتون کے امتال لرا زانتا دیزی کی دا وفاتنا مطلب دانے لے دا مرگ تلتا مطلب دا جزتال لرا غستن کے امبرا بتاو بے خوب راشی باسمان کی اسو کے اعتراض کی چی وفات خو مرگ تا ہوئی عیسیٰ علیہ السلام مر شوئے دے بیا بندرہ کسی گی نا دلتا وفاتنا مراد جگہ وفاتنا دے دلتا وفاتنا مراد آگا ستل دید آگا او پا دی دلیل لے پا سورت ادعام کی اللہ وی هو الَّذی يتوفاکم باللیل اللہ آگا ذات تے چی دشپی پتاسو مرگ راولی کم مرگ ہوا خوبی دگا مرگ خونی دا کم چی لوی مرگ دے اللہ عیسیٰ علیہ السلام توی ویزتاو چتو مخپل تربتا وَمُطَهِرُكَ مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا او پاکون کے ام تال ردا کسانونا چی کفر کڑے دے وَجَائِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ او گرزون کے ام اغا کسانو لرا چی تابداری کڑے دستا فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا دا پاس دا کسانو چی کفر کڑے دے الى یوم القیامہ ترور از دا قیامت پوری مطلب دا چی کم کسان ستا ملگر تیک کری دے عیسیٰ آغا با دا قیامت پوری با کافرانو بانی وشتی اغوی با عزت منی ثم ایلی مرجعکم بیا خاص ما ترا گرزی دل دی استاسو فا احکمو بینکم نفیسل بوکم پمین استاسو کی فی ما کنتم فیه تختلفون پا خبرو کی جتاسو پاغی کی اختلاف کو فا اما الذین کفرو
بس آغا کسان چی کفر کرده فوعذبهم عذابا شدیدا نو عذاب باور کما غویت سخت عذاب فی الدنیا والآخرة فالدنیا و باخرت کی وما لهم من ناصرین او نبی آغوی لرسوک مددگاران واما الذین آمنوا او آغا کسان چی ایمان راولو وعملوا الصالحات وعملون يكرلنك فيوفيهم أجورهم نبور بورك دوي تاجرنا ددوي والله لا يحب الظالمين أو لا من نكيد ظالمان سرا دادة قيامت حالاتي قيامت بروز بديسي كي ذلك داتي بيان شو نتلوه عليك من الآيات بانو منغا بتا باندي دايتوننا والذكر الحكيم ودنسيت حكمة آلنا إن مثل عيسى عند الله يقينا مثال عيسى عليه السلام بنزد الله كمثل آدم بشان دي مثال دا آدم عليه السلام دي خلقه من تراب پیدا کرده و آغد خورینا ثم قال له كن فيكون بيوي آغت الشينسان و آغشوگو سبحان الله نصارا و باقیده بانده اللہ سن اشنا ردو کو وی کتاسو عیسیٰ علیہ السلام بندگی پا دی کوئی چی دے بغیر پلار نے پیدا دے نو آدم علیہ السلام خوب بغیر مور و پلار نے پیدا دے و دا اللہ پا حکم پیدا شے واللہ ویشتجو آگا شو نو بیخو آگا دا عبادت حق دار دے بیخو پکار دے چی دا آگا عبادت ویشی دا آگا ندی معبود جوڑ کریش و دا رد شو پا عیسیٰ نو بانی پا نصارا و بانی الحق من ربك فلا تكن من الممترين حق ثابت تستاد رب ده طرفنا نمكي قد شكون كنا فدير روان آيت كي ده مباهلي دعوت تي ده نجران نصاراو تا ده نجران نسا نصارا راقلو او ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم سره ماريزي كوليو چنه عيسى عليه السلام ديسي او ديسي او ده دعوت والاورکو اللاوی مباهله دیو کی مباهله دیسیو کی چی دوی دی روزیو دزان سر دی خپل بچی و حرس و ملگری و حرس دی روزتی کی او بیا دی هر یو دا دعاو کی چی پا منگ کی سوک پنا حقی نوی اللہ تی تباکا دیتا مباهله وی اگوی وہ تختیو دینا حالانکہ روایت کرائی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سار وقتی راوتے ہو او دزان سره علی رضی اللہ عنہ و فاطمہ و حسن و حسین در طول رو ستی و سوک چی پا حق یا نیری آغا نصارا دن اجران آغا و تختیو دیدین اللہ سوی فمن حاجک فی بس آغا چاچی جگڑے اکڑا تاثر پدی حق کی مما بعد ما جاک من العلم و رستو ددین چی راغ تا تا علم فقل نتورتوایا تعالو راشی ندعو ابناءنا و ابناءكم چراو بلو منگ زامن خفل او زامن ستاسو و نساءنا و نساءكم او خزیز منگ او خزیز ستاسو و انفسنا و انفسكم او زانون زمنگ او زانون ستاسو یا او ملگری زمنگ او ملگری ستاسو ثم نبتهل بیابا جزیوکو فنجعل لعنت اللہ علی الكاذبین نو بگرزو لعنت دا اللہ پا دروغ جنو اگوی لارو تختیلو دیتا خواهو گالا نی خود اگو پا خبلا خبرو چی منگ پنا حقیو او سلہ بیا قرآن کریم تا ترغیب ورکی چی دا قرآن حق کتاب دے ان هذا لهو القصص الحق یقینا دا خامخا بیان دے حق بیان وما من الہ الا اللہ او نشتی اقدار دا بندگی سوا دا لانا و ان اللہ لهو العزیز الحکیم او یقینا اللہ غالبا حکمت والدے فإن تولو نكدوي واوليدل فإن الله عليم بالمفسدين يقينا لا بوهدي بفساد قرو قل يا أهل الكتاب
وایا اے کتاب والو دا خطاب اوس یهود و نصارو ته دی، دا ډیر ناشنا خطاب دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا آیت هغه خطونو کې لیکلی وه، کوم خطونه چې د کافرانو بچیانو ته لیکلي وو که نه، هرقل ته او مقوقس ته او نجاشی ته او دې څومره ته چې دا خطونه لیکلي وو، نو پای کې ورته دا آیت لیکلی وو: قل یا اهل الكتاب وایا کتاب والو تعالوا الى كلمه راشيوي خبرتا سواء بيننا وبينكم چی برابر ده پمن زمن کې او پمن تاسو کې راشي کړو دا خبره خو مني دا کوم خبره چې موږ بیانو دا خو تاسو په دین کې د زمون په دین کې ده هغه څه ده الا نعبد الا الله دا چې بندگی بنکو سوا د الله نه ولا نشرك به شيئا او برخداران بن جوړو دا غسر شي ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله او نبنسي باز زمن نباز لرا شارعان سوا دلانا ارباب معبودان يا شارعان شارع ستوي چي شي دل حلالي او حرامي نانا نا. یو شی حلال او الحرام ول دا بد الله کاری بدی که بد الله سره سوک نشریکو نو راشی دی خبری ته دا دعوتو شو یهود و نصارا ته چې دا خبره خو ستاسو په کتاب کې مده خو تاسو یې نه منی فان تولوا لکه چرته دوی وګرځیدل فقولوا نو تاسو وای اشهدوا بان مسلمون چې گواشه یقینا منګا مسلمانان يا اهل الكتاب يا اهل الكتاب ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مجلس کې ورځ با شروع شو يهودو وی چې ابراهيم عليه السلام زمونږ په دینو نصارا وی زمونږ په دینو مسلمانان وی خو موحد سره تو څنګه وی زمونږ په دینو زمونږ په دینو الله دې ایتونه نازل کړو يا اهل الكتاب يا اهل الكتاب لم تحاجون في ابراهيم ولی جگڑی کوئی تاسو پا بارد ابراہیم علیہ السلام کی وما انزلت التوراة والانجیل الا من بعد او ندی نازل کڑی شوی توراة و انجیل مگر رستو داغنا افلا تعقلون آینو تاسو سوچ نکوئی ابراہیم علیہ السلام نبات توراة و انجیل لاغلی سنگتا سوائی جی اگر پا توراة عمل کو و انجیل بانی عمل کو اغه نصرانه او اغه يهوده نه ها انتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم خبردار تاسو اي دغه کسانو تاسو جګړي کوي باغ سکی چې تاسو باغی علم شتي اکه خبره چې تاسو معلومه او په کوم باندې چې پوه وي اغه کوم زد شروع کو او په کوم چې نه پوه دی به کې ځان نه جګړي کوي خب کوم خبره دوی پویدو هغه دا و چې د پیغمبر په حق ده دا خو نه منله خو د دې خبرې په باره کې جګړه ده چې ابراهیم علیه السلام زمونږ په دینو الله وتعالى کوم خبره چې معلومه ده پای کې مزد شروع کو فلم تحاجون فی ما لیس لکم به علم نو ولې جګړې کوي تاسو په خبرو کې چې نشتی تاسو په غی باندې علم او تاسو څه پته لري چې ابراهیم علیه السلام تاسو په دین دې خبرو کې جګړې شروع کړې والله يعلم وأنتم لا تعلمون أو لا بويجي أو تاسون بويجي ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا نو إبراهيم عليه السلام يهوديا ولا نصراني ولكن كان حنيفا مسلما مگر غوك لك موحد غار يخود كي مسلم يعني غار يخود ود الله دين تا وما كان من المشركين ونوغد مشركان ددلنا ان اولى الناس بابراهيم يقينا دير نجدي خلقنا ابراهيم عليه السلام تا ګوروس الله خلق خی چې یقینا ابراهیم علیه السلام تابعدار دادی وایوري په داوو کار نه کیږي د ابراهیم علیه السلام حقیقي تابعدار هغه دادی للذین اتبعوه
خام خاغ کسان دی چی تابداری کری دا داغا و هذا النبی او دا پیغمبر دی والذین آمن و وغ کسان چی ایمان راوڑے دی والله ولی المؤمنین او اللہ دوست دا مؤمنان دی وزگور اللہ سبحانه و تعالی اگه کوشش بیانی چی دی یهودو دی اهل کتابو کوشش کرده دیر کوششونه کردی چی دا مسلمانان گمراه که او اسم دا دوی اگه کوششونه روان دی نو مسلمانان لبکاره چی وی خوشی ود طائفتم من اهل الكتاب خوخی وردلد اهل کتابونا لو يضلونكم ارمان دی چی تاسو گمراه کی وما يضلون الا انفسهم او نگم راکی دوی مگر خپل زانونا وما يشعرون او دوی نپویگی یا اهل الكتاب اے کتاب والو لما تکفرون بی آیات اللہ ولی کفر کوئی پایتنو دا اللہ وانتم تشهدون او حال دا چی تاسو پویگی خپا حق مانی پویگی و بیتی منکار کوئی يا أهل الكتاب يا أهل الكتاب لما تلبسون الحق بالباطل ولقد وركوي حق دباتل سراد بل بماري بوكي داو حق دباتل سراد وركو وتكتمون الحق ولبتوي حق يا بالكل بتكو وأنتم تعلمون وتاسو علم لري يوبلنا شنا كاريوكو غورا دا عوامو دا گمراه کولو دا پاره سناشنا حیله جوڑه کرده او دا خودی سی قومو چی پا دی حیلو پا دی بانی مشهورو نو دا ودی سی حیله شروع کرده چی دا مسلمانان کم سادگانو عوامو آغا بی گرد ورد کول سی چل بی کول لکه یو یهوده عالم براغه مشهور سڑه بو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مجلس که بسار که نستو ایما ایمان را وڑه ز مسلمانی ما مسلمانان بس خوشحالشو دا شپی با بیا کافیر شو دا شپی با آغا با دسر ایمان را وڑه منو دا به ایسی ہوئی دا شپی و بیا ویارا وی دا دین زمان خوخ نشو دا دید پاره چی دا مسلمانان پا شک کی پریوزی چی دا سکو دوم رو لوی مولا دی دوم اگر سڑه دی سهر دی مسلمان شو دا شپی کا پر کی خوزی چل بایی کن دا دید پاره دا چال شورو کو وقال طائفت من اهل الكتاب اوی ویدلی دا لکتابنا آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا إيمان راولي تاسو باغ كتاب چي نازل كده شوه ده بمؤمنانو باندي وجه النهار پاول دورس كي دورس پاول نه يسه كي پا إيمان راولي وكفرو آخره أو كفر كوي پاخر ده ده كي بيدش بي كفر كوي لعلهم يرجعون دا دی دا پارا چی دا مؤمنان رو گرزی کفرتا شکونه به پیداش انن سبا دا چلونه دی حق پرسو سرم کئی ما باز مناظری ری دیری کنه دی دی قبر پرستو سراو دی دی تصوف آل سراو دی دی جامد مقلدین چی کم دی دا علانده مقلدین دا دوی سرا دا اول نه یو سره دی سرا وسته ایزان سرا او اغزان دی ثابته چینی زه موحید یما یا زبا دی حق پرستو کیا ما او دی اعلان باخر بیچی کلا دقی ختمشی مناظره باخر اک اعلانو کی او جی بس زدقی ما زب واپس واوڑی دم دقی پلانی دلیت نو اغا عوام پی کم راکی الان که دوی دمخ کنی اتفاق کرده چی منگ با دیسی کهو وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ او خبر ممنی مگر داغ چا چی تابداری دا دین ساسو کئی اللہ اکبر نن سبام دا بیماران جی گورا اهل کتابو سوی وی خبر با نمانی مگر دا آغا چا چستا سو پا دین پسی روانی و نن سبام دی سشتی با مسلمانانو کی وی نبا منی دا آغا مولا مسلا چستا پا مذب نئی صرف پا دا آغا مولا مسلا منی چا آغا ستا پا مذبی یا صرف پا دا آغا مولا مسلا بینی چا آغا منی چا آغا پختنی یا پا دا آغا مولا مسلا منی چا آغا ستا پا قوم کی نه نه دین دا دینم نده گره علم او دین با یو علاقه یو مذب یو مولا پوری خاص نتره بلکه دا بوه زمانگا منحج و مسلک و مذب داده اکثر خلق زمانگا مذب تا پوش که مذب داده
چی منی با مسئله دا هر آغا علم چی مسئله بیان کرده و دلیلی و سر دا قرآن و حدیث نو خوب بس دا خبره بمانی که اغا زمانگ دا جیب خلاپی که دا مذب خلاپی و که دا قوم خلاپی و که در چه خلاپی قل ان الهدى هدى الله توایا یقینا صحیح هدایت خو هدایت دا اللہ دی بلا خبر به دا کولی یو خوی داو کلوی خبر به نمانی مگر دا آغا چا چی تابیداری استاسو لدین او دویم دا ای یؤتا احد مثل ما اوتیتم تا مطلب داری چی دای تعلق دا لا تؤمنو سرده خبر ممانی ندلتم داوی چی او داو نمانی چی ورکی دیشی او تن تا پا مثل دا کتاب چی درکڑی شوی دی تاسو تا دا یقین بلکل ونکی وره دا تصدیق بلکل ونکی چی ستاسو پشان یو کتاب ستاسو دا کتاب پشان بل کتاب چل ورکڑی شوی دی نا او یو حاجوکم عند ربکم او دا تصدیق مکوی چی جگڑ باو کتاسو سرا پنیز درب ستاسو که سوک ده تووی چه ده قیامت پروز بایی ده اللہ پا مخی را گیر کما چه ستا پا دی کتاب که خدا ده خبری وی تا نمانیلی نوی پا دی یقین مکوی قل تورتو آیا ان الفضل بید اللہ یقینا غروال پلاس ده اللہ کی ده یوتیه من یشا ورکی چال رچی وغواری والله واسع علیم او اللہ پرا خفزل والا پوه ده يختص برحمتي من يشاء خاص كي بقبل مهرباني سر چال رجي وغواري والله ذو الفضل العظيم او الله خاوند مهرباني لوي دي دا خود الله رحم دي چه بمومنانو بندي کرده او پا دي پیغمبری کرده نو پا دي که رد شو پا يهود و نصاراو باني چه تاسو بي حسد ولي كوي دا خود الله کرده جي چا باني دا رحم كي وزگور اللہ سبحانه وتعالی دا اہل کتاب دو ڈلی بینی چی پا اہل کتابو کی امانتگر خلکم شتی او پا اہل کتابو کی خیانتگر خلکم شتی او دا گور انصاف دے دا اللہ خا دا انصاف دے دا اللہ گورا که یو سڑے ستا دشمنم دے گا نا یو قوم ستا دشمن دے نو کما چی حق دا اگا حق تبا حق دے او غلطی تبا غلط دے من که دا مشکل لے ولا يجرمنكم شنآن قوم على الا تعدلوا كنا من كده مشكله شي تشا سلم دشمني شي يا غار سول بسين لوك او بيا ولا حق تم باطل وي ولي لك ازك زم دشمن دي نا كستا دشمنهم ده حق تبي حق وي باطل تبي باطل وي دي زكو شغور اهل الكتاب دي ولا حق بيني شننا بس خليك بكشتي دي امانه دير خيال ساتي ومن اهل الكتاب وباز الكتاب ولونا من ان تأمنه بقنطار اغا سوق دي كچرتتا مانت كي دي دا غسر خزانة قنطار خزاني توي دمرا امانت گر خلق بكشتي چه غوط خزانة وسر كي دا يؤدهي إليك واپس كي بيتا تا خيانت منا كي عمال بدل واپس در كي او باس پا قدام دي چه وروپي يواش رپي دل نيشي ساتلي ومنهم من إن تأمنوا بدينار أو بعض دوين آغا سوق دي كچرت تا ما نتور كي آغا تا يواش رپي يورو پي لا يؤديه إليك ننهدر كي تاتا إلا ما دمت عليه قائما مگر ترسو پوری جتا ميش باغ باندي ولا دي سر تبا ودريگي بمخا راکا روپی راکا روپی راکا روپی نالا بیتی روالیم دیر پا پازا بولو بی روالی دوم را داست خلق پا کیمشتی اللہ و یو خواه امانتگر پا کیمشتی چی پورا خزانه و سرکی دا بیدلا واپس در کئی دوی پا نا حق مالونم خودو دی خیانتگرو او دا بی ولی خودو وی دا امپل خلق چی کم دی امپل امپل با دوی چا تاوی امپل با دی عربو تاوی دا مشرکانو تا چا سری چه اسمانی کتاب نو وی ده دوی مال چه من خرو وی پا دی کسه گناه نیشتی وی زکر چه منگا اسمانی کتابو نو والی و منگ دیر اوچت خلکیو او ده دوی سر کتاب نیشتی اسمانی دین نیشتی نو منگ ده دوی مالو نخوریشو دای و اگا خلکوی که نخپی ولو بوت کردی وی ذالک ده پا دی وجه ده مالو نبی پا دی خورو گوره ده دی پناحقا بی انهم قالو چه دوی ویلیو
ليس علينا في الأميين سبيل نشتي بمانگ باندي بمالونو دا ميانو كي اسلار دا گنا اميانو دا مال چي ويسن خوري خورا فدي كي ويسن گنا نشتي ويقولون على الله الكذب او دوي ويبالاق باندي دروغ وهم يعلمون او دوي بويگي بخبلو تا پتر جنا خبر دروغ دا الله خودوی تلیدی ویلی جی تاسو دا عربو او دا مشرکانو او دا امیانو مالون خوری پار طریقه خوری دا ساسو دا پار حلال دی دا غوی چی یو سلی پخپلی و گورات از ری دا غیل بیا دا غی جور کی گنه ایو کس فتوار کرده و ایو نام نهاد مولا چا دی تا پوش کرده وی دا انگریزانو پا دی ملکونو که دا سود فراک سنگ دی ویال تا سود جایز دی انگریزانو با ملکونو کی جائز دے دا مسلمانو با ملکونو کی سود حرام دے ولی ویزا کی چی دقی کافران دی ونی کافر زمن دی دا مالون تی اخری وی دا دوی لوی سود اخلی او سود دوی تالا در کینو دا مال تی والی اسم کافران دی وی نو حیران بشی تو سا اللہ کم زکیری ہے اللہ پیغمبر وی جن کافر نسود اخلا یا دا کافر سر سودی معاملہ کون نو دویم دا حالو بلا بلکہ من اوفا بعهده بلا من اوفا بعهده بلکه چاچی پوروالی اوکو بخبل لوز واتقاو دا اللہ نویردوگو فإن اللہ يحب المتقین نو یقیناً اللہ من کید متقیان سرا اس گورا اللہ رد کی با خلقو بانی چی قسمون خوری دا دنیا دا گٹلو دا پار دام پا دی یهودو کی دا صفتو پا نصاراو کیمو چی دی دنیا دا گتلو دا پارا بید اللہ دا نومی استعمالو او سلح پا غوی بانی مرد کی اِنَّ الَّذِينَ يَشْتَرُونَ بِعَهْدِ اللَّهِ وَأَيْمَانِهِمْ ثَمَنًا قَلِيلًا یقیننا کسان چی اخلی پا وعدو دا اللہ باندی او پا قسمونو اخپلو باندی لگا دنیا دا قسمون سب دی دا پارا خوری چی دنیا پی اگٹی لوزون دی دا پارا ماتی چی دنیا اگٹی أولئك لا خلاق لهم في الآخرة دا كسان نشتيس برخد دوي دا پارا فآخرت كي ولا يكلمهم الله أو خبر بنكي دا دوي سر الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة أو نبقوري دوي تا پورز دا قيامت ولا يزكيهم او نبا پاكي دوي لراد گناوننا ولهم عذاب عليم او دا دوي دا پار عذاب درناك دي خب دوي كي اوز دا يهود او بلا بماري بياني چه دي تذكرة مخي شوي دا او زبا بيا تفصيل نكو ما غدا چه دوي با دا اللہ پا كتاب كي تحريفات كول پا تورات كي با تحريفات كول يا بي اغا تكي بلکل بدل کو تحریف لفظی یعنی اللہ نے طرف نے اٹکے راگلے دوی باگر ٹکے در کو بل بے ولگو یا بے تحریف معنوی کو یعنی خبر بے وقت بیان کرد کمان چی اللہ کرد خو معنی بے ولی آغا ونکرد کمان چی اللہ مراد دا خفلی معنی بے راویستی وَإِنَّ مِنُّهُمْ لَفَرِيقَ او باز دا لِكِتَابُنَا يَوْرْدَلَ دَا يَلْوُونَ الْسِنَةً بِالْكِتَابِ چِتَاوِي جِبِ خفلی پا کتاب دا اللہ لتحسبو من الكتاب دا دی دا پارا چی تپی گمانو کی لتحسبو من الكتاب دا دی دا پارا چی گمان پیو کی دا کتابنا یار دا خبری بم دا اللہ دا کتابینو وما هو من الكتاب او ندیاغ دا کتاب دا اللہ نا ویقولون هو من عند اللہ او ویدوی دا دا طرف دا اللہ ندی وما هو من عند اللہ او حال دا چی آغا ندی دا اللہ دا طرفنا ویقولون علی اللہ الكذب او ویدوی پا اللہ باندی دروغ وهم یعلمون او دوی پویگی خواد نجران نساراو یو بلا خبر کردیو دا خبر کردیو وی دا عیسیٰ علیہ السلام دا بندگی منگ پا دیکھو زکر چی عیسیٰ علیہ السلام منگ تا دا حکم کردی اللہ پی ردو کو ما کان لی بشر ندی مناسب اس انسان لرا ای اعطیه اللہ الكتاب والحکم والنبوة چی ورکی اللہ غت کتاب او پوہ دا دین او پیغمبری یو سڑی دا اللہ والا پیغمبری ورکڑا کتاب ورکو
ثم يقول للناس كوني كونوا عبادا لي من دون الله بیا وی خلکو تا شیطا سو عبادت کونکی زمان سیوان دا اللہ نا دا سکی دیشی چرت اللہ وی ندا مناسب یو سڑی دا اللہ وحی ورکڑا کتاب ولو ورکو پیغمبری کو وز بدے خلکو تا سوی زمان بندگی کوئی بلکہ اگوی سامر کردے پیغمبرانو ولیکن کونو ربانین او مگر شیطا سو اللہ والا او خلکو تا داوی لی بما كنتم تعلمون الكتاب فدي وجه تاسو خودنا كوي خلقو تا دالا دا كتاب وبما كنتم تدرسون او بسبب دا دي تاسو بخبل الوستل كوي دا كتاب دي تاسو بخبل من الولي نورو تيم خاي ولا يأمركم او حكم نكي تاسو تا ان تتخذوا الملائكة دا دي تاسو ونسي ملائك والنبيين وبيغمبران أربابا معبودا أو دا حكم بيغمبران چاة دا حكم نكي چي تاسو ملائك دا الله سر شريك كي وبيغمبران دا الله سر شريك كي نانا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون أي حكم كي تاسو تا بكفر كولو ورستو دا غوخنا چي تاسو مسلمانان يهي ولی پیغمبران چاہتا کفر خی دا اسلام نباد دا کفر دے دا غیر اللہ بندگی کول کفر دے وس اللہ گورا دا خبر زکر کئی چی ما گورا دا طول پیغمبرانو نا دا اللہ وزا غستے دے چی دیسی او پیغمبر برازی دا بے نومی آغا با آخرنے پیغمبری پا آغا بے ایمان را وڑی پیغمبرانو ویلی دی چی آو زمنگ پی ایمان دے کمنگ پا وقت کیو منگ بے مرست کو او دے ظالمانو آغا کتاب کی جسو آغا عرصے پر خود وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ او كَلَچِ وَاغَسْتَ اللَّهُ مَزْبُوتَ وَعَدَدَ بِغَمْبَرَانُنَا لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ چِ خَامَخَا أَغَچِ دَرْكَمْ تَاسُ تَاسَ كِتَابَ وَحَدِسَ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِعَرَاشِ تَاسُ تَيَوْ بِغَمْبَرْ مُصَدِّقُ لِمَا مَعَكُمْ چی تصدیق کون کئی دا غصی جی تاسو سرائی دا پیزون پیغمبر تا اشاره دا لتؤمنون نبی نخام خایمان براوڑی باغ باندی ولتنصرون او خام خام رست بکوی دا غصی او دیس که فائده زین ترالا پا دی که رد دی پا آخل کو اکم چوی چی خیزر علیہ السلام جونده دی دیزی که اللہ دی پیغمبران ندالو از واغستو جی تاسو با پی ایمان را وڑی و که پاٹیم وی نو سبا کوئی مرست بے کوئی خب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلو او دا غزاگانی او جنگون او دیری سختی پاگر آگلی دی نو خیزر علیہ السلام چر توقع سر مرست ندکڑی ندال دلیل لی بدیوانی جی خیزر علیہ السلام پا خپل زمانه کی وفات شوی دی دا خبری درو دی جاگ جوان دی قال اقررتم واخذتم على ذالکم اصری اللہ وی آیا تاسو اقرارو کو او قبول کرتاسو بدی باندی وعد زمان قالو وی اغوی اقرارنا منگ اقرارو کو قال فشهدو اللہ وی نگواشی وانا معکم من الشاہدین او زتاسو سراد گوائی کون کنیما فمن تولا بعد ذالک نسوك تواولي دورست دديل وزنا فأولئك هم الفاسقون ندرك سانا فرمان دي أفغير دين الله يبغون أينو سواد دين دالانا دي لطي بلدين وله أسلم من في السماوات والأرض او خاص دا اللہ تا بیداری کیا غسوک چی پاسمانو نو بزمک کی دی طوعا و کرها پا خوشالی او بزورا و الیه ترجعون او خاص دا غتر افتب دوی و پس کیگی دیر دا مسئلہ ثابت شو چی رب العالمین دا خبر پا دی آیت کی واضح اکڑا چی زما یو دین دی او بل یو دین اغد اللہ پنیز قابل قبول ندے کدوی بل سدیسی دین لٹینو آخو بل نشت دا گئی اسلام دے کہ یہودیت تے کہ نصرانیت تے کہ بدمت تے کہ آر یہودے
خو یو دینم ندی قابل قبول دا اللہ پنیز سوائی دا اسلام نا حالانکہ دیز کی دا خبری تم اشاره شوید چی داگا اللہ زور اور ذات تی اسمانون ازمک کی جیسو کم دی داگا اللہ تا داگا اللہ تا بیدار دی که بزور ہے که بخوش آلائی تی قل تورتو آیا آمنا باللہ من ایمان را وڑے دے پا اللہ وما انزل علینا او پا کتاب چی نازل شوید پا من باندی وما انزل على ابراهيم واسماعيل او باغ وحي نازل شويدا بابراهيم او باسماعيل واسحاق ويعقوب والاسباط او باسحاق او بيعقوب عليهم السلام او باولاد يعقوب باندي وما اوتي موسى وعيسى او با كتابونو چه ورکره شويدي موسى وعيسى عليهم السلام تا بده طولو بانده دلته ده ايمان اعلانو شو چه بده طولو بانده زمانگ ايمان ده والنبيون من ربهم او نورو پیغمبرانو تا ده طرف درب داغوينا لا نفرق بين احد منهم جدائی نکو منگ پا ایمان راوڑو که پا منز دیو تنکی دا دوینا دیس آیت منگ سر مخی تیر شئی پا سورت البقره کلتی وزاحت شئو وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ او منگ یو خاص اللہ تا تابدار او اس که سوک دا خبر کئی چی استاسو دا دین دی اسلامی او منگ پا یهودیت بانی او بلوی منگ پا نصرانیت بانی او دا طول الاری اللہ تا رسیدلی دی خلق سل چیڑی بس هر سڑی دی بخپل دین باندی لگی بخپل الار دی روان نو اللہ وی جنن دیس خونکی ومن یبتغی غیر الاسلام دینا او چاچی ولتو بغیر دی اسلام نبل دین فلن یقبل من نو هیچری بقبول نشید دنا وهو فی الاخرت من الخاسرین او دے بھئی پا آخرت کی دتاوانیانونا اہل کتاب گورا دا پیغمبر خپی جندو او بیم کفر کنو اللہ وی دیسی خلکو تا بسنگا حق نصیب شی کیف یهدی اللہ قوما کیف یهدی اللہ قوما سنگا با ہدایتو کی اللہ قومتا کفرو بعد ایمانیم چی کفری کرده و رستو ده ایمان داغوینا و شهیدو او گواهی ور کرده ان الرسول حق چی ده رسول حق ده و جاءهم البینات او راغلی دوی تخکارا دلیلونا والله لا يهدي القوم الظالمين او اللہ هدایتنا کی قوم ظالمانو تا ایدیس خلقو تا اللہ بے هدایتنا نسیب کی چه حق و تمعلوم شه و بیا پی عمل نکی اولائک جزاؤم دا کسان بدل دا دوی دادا ان علیهم لعنت اللہ چه پا دوی باندی بی لعنت دالا والملائکت والناس اجمعین او دا ملائکو او دا طول خلکو خالدین فیا ہمیشہ بی پاغی کی لا يخفف عنهم العذاب كم بنكريشي دوين عذاب ولا هم ينظرون او نبدويت مهلة وركريشي إلا الذين تابوا من بعد ذلك مگر آکسان چی توبه ویستو رستو دا دی کفرنا و اصلحو اخفل عمل برابر کو فا ان اللہ غفور رحیم نو یقینن اللہ بخن کے مہربان دے ان الذین کفرو یقینن آکسان چی کفریو کو بعد ایمانهم رستو دا ایمان دا غینا ثم ازدادو کفرا بیا زیاد شو پا کفر کی لن تقبل توبتهم هچری با قبول نکریشی توباد دوی دا سنگا حلاکی ثابت خدا رچی اللہ توب قبلی چو سرد عرسن توب و باسی توب قبلی
ودلت يو جواب دادي ثم ازدادوا كفرا بزياد شو بكفر كي يعني دوم رزياد شو جيب باغي باندي مرشو نو باغي باندي جي مرشو غلار قيسي ختم شو يا مطلب داري جي دي بيا توبي وباسي دا منافقت اواغ توبي تبي الله نقبل جيك جي كفر زياد شو دي زد بكرا غلي دي نو دا منافقت توبي الله نقبل اي وأولئك هم الضالون أو هم داكسان هم دي قمراهان دي وشكور الله سبحانه وتعالى دا خبر بياني چه دا معمولي ما گاني چه سره بكفر باندي مرشو ولي ويچه سوك بكفر باندي مرشو أو دا قيامت بوروز دي دا هر سدا طول الدنيا أو دا زمكا دا هر سرا دي او پا جرمانه کی ورکی چه اللہ ما ازاد کی دا جهنم ننو اللہ وینه ازادو ما ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار يقيننا كسان چه كفر يوكو مرشو بدس حال کی چه و كافران فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا نو هيت شريب قبول نکرشی ده و کس دا دوینا دکز مکس رزر ولو افتدا بی اگر کب بدلکی ورکی آغا یو سره ده یو پا کفر باندی مرشو او بیا پا آخرت کی دا زمک دک دا سرو زرونا راوڑی او اللہ لے ورکی دا بتی قبول نش اولائک لهم عذاب علیم درکسان دا دوی دا پار دردناک عذاب ده وما لهم من ناصرین او نبی دوی لرئیس مددگاران وس اللہ سبحانه تعالی دا خبر بینی دا کافرانو نفقه پا آخرت کی خو نقبلی گی دا اوز بیان اکڑا گنا ویس مؤمنانو تا ترغیب ورکی جی تاسو نفقی ورکوی دا اللہ پا در کی دا اللہ پا لار کی نو دا اللہ پا در کی بدر نقبولی چیز کی جی تاسو مؤمنانی ای لن تنالو البر هچری بتاسو ونرسی گئی نیکی تا حتی تنفقو مما تحبون تردی چی خرچ کی دا آغا شینا چی تاسو خوخوی دلتا دا مسئلہ یاد ساتی گورے چی دا اللہ پا لارکی با آغا شے ورکے چی آغستا خوخی پالتو شیزونا با نرالی چی دا اللہ پا لارکی ورکے او اللہ سبحانه وتعالی دا گیلا دا مشرکانو نکرم دا ویجعلون للہ ما یکرهون او دوی دا اللہ دا پار آغا شے ورکے او آغا شے اللہ لورکے چی آغا دا دوی بدی شی نو دا اللہ پا لارکی با آغا سا ورکے مما تحبون چی ستا خوخی دا دیر اوچت صدقه دا چیو شیستا خوخی او تیر والی دا اللہ پا لارکی ورکی نو نیکی که اصل نیکی غواری او اوچت مقام ترسیده غواری نو بیا بتا خرچه که دا آغا سنا چی تی خوخی وما تنفقو من شی او آغا سا چی تاسو خرچ کوی یا او آغا چی تاسو خرچ کوی سشی هر شی چی فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ نِقِينًا أَلَّا بَغِيبًا دِي پُوهَ دِي كُلُّ الطَّعَامِ كَانَ حِلًّا لِبَنِي إِسْرَائِيلِ طول خوراكونه حلالو ده بني إسرائيلو ده پارا إِلَّا مَا حَرَّمَ إِسْرَائِيلِ مگر آغا چه حرام کريو یا بن کريو ياقوب علیه السلام على نفسي پخبل زان باندي من قبل أن تنزل التوراة مخي ده نازلي دو ده توراتنا پا دیزی که اللہ سبحانه وتعالی دلیل دا نسخ بیانی یهودو بدا خبر کولا چی زمان دین نده منسوخ اللہ ورطوی چی یعقوب علیہ السلام پا زمان باندی و خان حرام کرو نو اللہ پا تاسو همستاسو دا ناشکری دا وجه نا حرام کرل او حال دا چی ابراهیم علیہ السلام پا دین که دا حرام نو و نسخ رای کر ابراهیم علیہ السلام پا دین که حرام نو بیا حرام شو یادا وی دوی با اعتراض کهو چی ابراهیم علیه السلام پا زن بانی و خان حرام کریو او منگ مرت حرام وایو او ای نبی تا ورت حلال وی نمنگ دی ابراهیم علیه السلام پا دین روانیو کتا نو اللہ پی ردو کو چی ابراهیم علیه السلام پا دین که خان نو حرام او ندی یعقوب علیه السلام پا دین که حرام داخو یعقوب علیه السلام پا زن بانی دی و بیماری دلا سبن کریو نو تاسون پزان بانی داغا تابیداری مکرو حرام مکرو نور پاسل که خدا وخان حرام نو نو دا اعتراض دا غوی پالتو اعتراض شو چی ابراهیم علیہ السلام وخانو تا حرام ویلی دی ها اللہ ویوی واضح دلیل تیو غواری قول ورتو آیا فأتو بی التوران و روڑی تورات اسم پتو لگی
فتلوها ان كنتم صادقين بس ولولي اغا كچرت ايتا سرشتني فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك نو اغا چاچی جوڑی کرل پا اللہ باندی دروغ ورستو دا دینا فأولئك هم الظالمون نو دغا کسان دوی ظالمان دی قل صدق الله توایا رشتیا ویلی دی اللہ حدیث که و فائده تا ذکر کما بعض خلق دا دلیل پیشکی چی دا قرآن نبات چی دا صدق قرآن دا تلاوت نبات چی صدق الله العظیم وی وی اللہ وی چی قل صدق الله دا خو اللہ پیغمبر تا عام خبر کرده او پا دی باندی سا دلیل نیشتی نبا قرآن کی نه یو حدیث کی ثابت تی چی قرآن تلاوت ختم کنو بیا با صدق الله العظیم وی سیده معنی سیده خو ثابت ندی یو شی چی بشریت کی اصل نیو ثابت نی دا غی پری خود پکاری قل صدق الله توی رشتیوی لدی اللہ فاتبعو ملت ابراهیم حنیفا نروان شی پا دین دا ابراهیم علیہ السلام پسی چی آغا متوجیو واللہ تکلک موحدو وما كان من المشركين ونو غدا مشركاننا وسال الله سبحانه وتعالى دي كعبي صفت بياني وجدادة چه يهود بدا خبر كولوي بيت المقدس دا بخاني قبل دا ودا طولنا غور قبل دا اللا بردوكو إن أول بيت وضع للناس يقينا أولاني كور چه يخوده شوه دا خلقه دا پارا للذي ببكة مباركة خامخا اغا کور دے چی پا مکہ کی دے مکی تا بکہ مویلے کی مکہ او بکہ مبارکہ برکتون والدے وہودا للعالمین او ہدایت تے دا پار دا مخلوقاتو دا خبر یاد ساتھی لکا چی کعبی لرازی عمری لرازی حج لرازی نو دا زان سر ویسریب کجوری او زمزم مولا بلکہ ہدایت تے زان سر ویسا دیرو خلکو تا اللہ دلتا ہدایت نصیب کردہ زیدہ ہدایت تے دا حرمین و دا زمکا دیرو خلکو عقیده ایزده کرده منحجی ایزده کرده تعبیداری دا پیغمبری ایزده کرده دا دا غزینه دا زن سر دا هدایت ورده فیه آیات بینات پا دی که نخی دی اخکارا دیری نخی دی پا دی مککی مقام ابراهیم یوپا کی زید و دردو دا ابراهیم علیہ السلام دی دیری نخی دی لکه زرال تا خوش آلی زرال تا خوش آلی زرال تا خوش آلی او تنگ زیده مگر طول انسان هم پکی زیگی او زمزم پکیار چا تا ملاویگی حیوانات پا یو بلبانی عمل نکی او دیسی نور دیری نخی امام ابن القیم رحمه الله تقریبا سلویخ نخی ذکر کری او دی طول نخونه دا معلومیگی چی دا دا اللہ کور ده دی طول نخونه دا معلومیگی چی دا دا اللہ کور ده ندیزی که اللہ دیر نخی دی یو بگی دا غدا ومن دخلهو کان آمین او سوک چی داخل شو دیتا نوی باغب آمن که ولله علی الناس حج البیت او خاص دا اللہ دا پار پا خلکو بانده حج که ولد بیت اللہ دی من استطاع الیه سبیلا پا آغا چا باندی چی طاقت لری آغیت دلاری حج او عمره دا پا عمر که یو پیر کول پا هر مسلمان بانی واجب دی خو پا آغا مسلمان چی طاقتی ومن کفر فا ان اللہ غنی عن العالمین او چا چی کفرو کو نیقینن اللہ بے حاجت دے در طول مخلوقاتنا قل یا اہل الكتاب ويا اي كتاب ولو لما تكفرون بآيات الله ولكفر كويبا يتنو دا الله والله شهيد على ما تعملون او الله قواده باغ عملونو چي تاسوي كوي قل يا اهل الكتاب ويا اي اهل كتابو لما تصدون عن سبيل الله ولي علوي تاسو دلاري دا اللانا من آمن اغا سوك چي ايمان رودي تبغونها عوجا تاسو لطوي دغلاري لركو قوالي وأنتم شهداء أو حال دا چه تاسو علم لري خبوه ديزك الله سبحانه وتعالى زورنا وركي أغويتا چه ولي تاسو دا اللا دلاري نخلق علوي
غواړی دا چې دا خلک دا نیغه لار پرېږدي او په دې کږه لار روان شي او په خپله ښه پوهېږي. وما الله بغافل عما تعملون او ندي الله نا خبره د هغه عملونو نه چې تاسو یې کوئ. يا ايها الذين امنوا اي ايمان والو ان تطيعوا فريقا من الذين اوتوا الكتاب كشرت تاسو تابداري كوي دي ويدلي اهل كتابنا يردوكم بعد ايمانكم كافرين واپس بكي تاسو ورستو د ايمان تاسو نه كافران بديت كلا مؤمنان تدا طريقه خي چي تاسو بتابداري د يهود و نصارا و نكوي او كموما لا نو واپس کیم د دی دیننا. وکیف تکفرون او سنگ کفر کوی تاسو. وانتم تتلا علیکم آیات الله او حال دا چی الوستلی کیگی پتاسو بانی آیتون دا اللہ. وفیکم رسولو او پتاسو کی رسول دا غده سنگ پتاسو کفر کوی. قرآن بیانی دا اللہ پیغمبر شتی صحاب کرامو پا وقت کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم موجودو وس ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیثونه موجود دی. ومن یعتصم بالله او چاچی منگولی ولگولی پا اللہ باندی فقد هدی الى صراط مستقیم نیقینن آغت هدایت شلاری نیغیتا. یا ایوها الذین آمنوا اتقوا الله ای ایمان والو ویری گید اللانا حق تقاته پلائق یرد آغسر ولا تموتن الا وانتم مسلمون او ممری مگر پا دی حال کی چی تاسو مسلمانان یی. اخیری خاتمی غم بکار دی یعنی کوشش دا کوئی محنت کوئی دعاگانی دا اللہ نغواری چی اخیر خاتمی پا ایمان شی اللہ زمان جا طولو اخیری خاتمی پا ایمان سرکی. واعتصمو بحبل اللہ جمیعا او منگولی ولگوئی پر سید اللہ باندی طول ولا تفرقوا او مدلی دلی کی گئی. یهود و نصارو پزر دا نو جوڑ چی دا مؤمنان یوزیشو خصوصا ما تا استابلو دا خبر زکر کرد سور بقره کی چی دا مدینه کی چی کم یهود و سیدو دوی بامیشه دا اوس و خزرج دا انصار دا عرب دا مشرکان دا به جنگول را جنگول خانی چی کل اسلام را گئی اگر طول رونشو نو دا دوی پزر خود دا خبر نو جوڑا لکه دا شاس ابن قیس اولو یهودهو دا مسلمانان اولو دشمنو نو آغای ورز دا انصارو پا مجلس مانی تیر شو چی آغا دا او بل سرناسو دا محبت و دا مین خبری کولی نو بد دا او کس ولی گوالت او دا غوی آغا پوخا چی کم جنگون پا منس کرا غلی و آغای و تر آیات کرو چی تا سنن دا دیس قوم سرناسی چی دوی تا سن پلانه مر کرده او دوی تا سر دا کرده او دوی تا سر دا کرده او آغای اولتو بیارا گرم کن. اللہ نصیحت کئی مؤمنانو تا چی تا سبا نمانی دا دوی خبری او دا اللہ منگولی ولگوی پا رسی دا اللہ بانی ولا تفرقو و مدلی دلی کیگی رسی دا اللہ قسم ها قسم خبری مفسرینو ذکر کرده و روایتو مراغلی او حاصل داده چی طول برابر دی یعنی رسی دا اللہ کتاب دا اللہ رسی دا اللہ دین دا اللہ رسی دا اللہ پیغمبر دا اللہ نو پا دی طولو پا منگولی لگئی دا اللہ پا دین بانی پا قرآن بانی پا حدیث باندی ولا تفرقو پا دلو کی بنا تقسیمی گئی. وذکرو نعمت اللہ علیکم او رایات کی نعمت دا اللہ پا تاسو باندی اذ کنتم اعداء فعلف بین قلوبکم کلچی ویتاسو دشمنان نو مینه واچه ولی پا منز ده زلون استاسو کی فا اصبحتم بی نعمته اخوانا نو شوی تاسو پا نعمت ده اللہ سر رونه رونه ده دین گره دیر لوی نعمت ده اللہ اللہ سبحانه تعالی منگلو لوی نعمت را کرده وقت ده چی ده دین ده لاسه پا منکی اغا رورولی پیدا کرده و کونتم علا شفا حفرت من النار اووی تاسو پا غال ده کند ده ورنه فا انقذكم منها نو بچی کری داغینا کذالک یبین اللہ لکم آیاتی دغشان بیانی اللہ تاسو تخپل احکام لعلکم تحتدون دید پارجی تاسو ہدایت عمومی و سلاب القانون بیانی چی کتاسو غالی معاشرہ کی امنی او پا ملک امنی نو بیا یبل کاربم لازم کوی غسلی ولتکم منکم امہ او ایدی استاسو نیوڑلا
يدعون إلى الخير چه دعوت بوركي نيكيتا ويأمرون بالمعروف أو أمر بكيب نيكي سرا وينهون عن المنكر أو من كيب خلق دبدينا لازم ببا مسلمانانو كي ديسي يودلا هر وخي يو حديث كي دارة جي كل مسلمانانو أمر بالمعروف أو نهي عن المنكر بريخو بيو بل الله ناشنا عذابون رجي دعاقاني بين قبلي وأولئك هم المفلحون أو داك سان هم دي كامياب دي ولا تكونوا كالذين تفرقوا او مكي غيتاسو پشان داغا كسانو چه اغوية دل دل شيو وذكر الله منك تنسيت كي منك دي اختلافنا منا كي چه تاسو با دي يهود و نصاراو پشان اختلافات نا پیدا كوي پا دلو كي با نتقسيمي گئي بازوي وي اختلاف رحمت تي ناغو تواي دي آيات بارك بسوي اختلاف رحمت نده اختلاف خو عذاب ده الله خوي اختلاف مكوي ولا تكونوا كالذين تفرقوا او مكي غيتاسو پشان داغا كسانو جاغوي دلي دلي شوال واختلفوا واختلافوكو من بعد ما جاءهم البينات ورسل دلينا چراغ للاغوي تخكار دليلنا وأولئك لهم عذاب عظيم او داغا كسان دادوي دا بار اللوي عذاب ده يوم تبيض وجوه وتسود وجوه پا آغا ورز چی سپین بشی باز مخونه و تور بشی باز مخونه تا عذاب چی با ملاوی گیدم پا دغا ورز باز مخونه بس سپین شی و باز بطور شی فا اما الذین سودت وجوهم بس هر چی آغا کسان دی چی تور شو مخونه داغوی اکفرتم بعد ایمانکم دوی تا بویلی شی آیتاسو کفر کرده و رستو دا ایمان ستاسو نه فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون نوسكي عذاب بسبب داغي چي تاسو كفر كو وأما الذين بيضت وجوههم أو هر چي آغا كسان دي چي سپين شو مخونة داغوي ففي رحمة الله ودويبا پا رحمة دا الله كي هم فيها خالدون دويبا پا آغي كامي شي تا قيامت پا رزبا باز مخونة سپين شي أو باز بطور شي او دي دا مطلب دنه چي رنگونه به دیسی لکه دلتا که دنیا که ده چه تور مخی چه سپینی نه ده سپین مخونه دوی لبا اللہ خاص رنا ورکی نور بایی ده دوی پده مخونه که دایو با مقابل که ده مجرمان و مخونه اغه با تک توری ترحقوها قطرا زلت بایی ده اغوی پا مخونه بانده غبار با بی پروتی ده غم دلاسه با تور شوی ده غم مخونه اللہی تی منگ ساتی تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق دا چه تير شو آياتون دا اللہ دي الولو من قدیل رپتابان دي پا حق سرا وما الله يريد ظلما للعالمين او ندي اللہ چه وغواری ظلم کول پا مخلوقاتو ولله ما في السماوات وما في الارض او خاص دا اللہ دا پار آغا سدی چه باسمانونو کی دی و آغا سدی بزمک کی دی و الى الله ترجع الامور او خاصا لا تبا واپس کیگی طول کارونا وزگورا دا دی امت فضیلت بیانی چی دا امت غورده پا نور امتونو باندی بیاولی غورده اغوج زکر کئی کنتم خیر امه یی تاسو غور امت یا وی تاسو غور امت اخرجت لیناس چی ویستلی شو یی دا پار دا خلکو تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر أمر بكوي بني كيسرة أو من بكوي دبدينا وتؤمنون بالله أو إيمان بل ريب الله باندي دا كارونة چي كوينو ألا بغوري دا أمت چي غوري دي كنا نو دا پا دي كارونو غوري دا دي كارونو دلاسة غوري أو چي دا دي پريخو دنو بياغ فزيلت تي ختمي خلقو تا بدا خكار أمر كي دا بدكار نبا خلق منا كي پا الله باني بمزبوط إيمان ساتي ولو آمن أهل الكتاب أو كشرت إيمان راولي أهل الكتاب لكان خيرا لهم نخام خاداب غربي دا غويدة بارديرا منهم المؤمنون باز دا دوين مؤمنان دي وأكثرهم الفاسقون أو زياد دا دوين نافرمان دي لن يضروكم إلا أذى هتشري نقصان نشي در كولي تاسو تمغر نقصان دا جبي الله داد ورکی مؤمنانو تا
ما يريقي دا دوينا ويدوي بتاوس تسو إيست تمني شويلة ها دا جيبي نقصان بدر كي دا جيبي سن نقصان دي يعني پشي شابة بتاسو بس خبري كي بدي ردي بوي سبك سبوري بوي خو پشي شابة وي وإي يقاتلوكم يولوكم الأدبار أو كشرت جنك يدوي تاسو سرا نراو بگرز يدوي تاسو تشاگاني ثم لا ينصرون بيابا دوي سرا هس مرستنكي ضربت عليهم الذلة وهل الشوية دي بدوي باند زلت أينما ثقفوا حرزك تومون دليش سبحان الله دا يهود دا نصارى دا بيدينا أو تي سمرم دا لانا فرمان خلق دي رب العالمين بغوي زلت راوسته خصوصا پا يهودو باندي بدوي باند زلت وخواري دا پا اللارا چولي دا أينما ثقفوا حرزك تي إلا بحبل من الله مگر چی منگولی ولگی پرسی دا اللہ باندی و حبل من الناس او پرسی دا مؤمنانو ایسا مطلب دی مطلب دا دی چی دوی زلیل دی امیشا الا دا کدو رسی دا اللہ رونی سی یعنی پا اللہ باندی ایمان روڑی نو زلت بے ختم شی اللہ بولا عزت ورکی او یا بحبل من الناس و حبل من الناس او یا دوی دا مؤمنانو پا دلکی ورننوزی ایمان روڑی بس اللہ بدا زلت ختم کی و باؤو بغضب من اللہ او اختشوی دی دوی پا غزب دا طرف دا اللانا و ضربت علیهم المسکن او والی شوی دا پا دوی باندی خواری ذالک دا پا دی وجہ بی انہم کانو یکفرون بی آیات اللہ چی یقینا دوی با کفر کو پا آیتونو دا اللہ باندی ويقتلون الأنبياء أو جلب بيغمبران بغير حق بغير سجرمنا ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون دا پا دي وجه دوينا فرماني كولا أو دوي چه دا حدنا بيتير أو دوي چه دا حدنا تير وتليو ليسو سواء ندي دوي طول برابر دا اللغة انصاف ته چه؟ اهل کتابو که بی آغا و چت مؤمنانو مشتی چی ایمانی را ورده حق پرس خلق بکی مشتی طولیو شان ندی من اهل کتاب باز دا اهل کتابونا امت قائم یو دلد چی ولارد یتلون آیات اللہ الولی آیتون دا اللہ یو دل مضبوط دا اللہ پا دین ولارد او دا اللہ آیتون الولی آناء اللیل پا وقتونو دشپکی وهم یسجدون وغوی سجدی کئی يؤمنون بالله واليوم الآخر إيمان لرب الله باني وبورز داخرة باني ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر أو حكم كيبني كيسرا ومن كيد بدينا ويسارعون في الخيرات أو مخي كيدي وبلن بني كيانوكي وأولئك من الصالحين أو داك ساندني كانوا ندي بأهل كتاب كدومر وشد خلكم تيرشيويلي او چی سنگ دا پیغمبر ولی دو حق و تمعلوم شو بے ایمان امرا وڑے وما یفعلو من خیر فلن یکفرو او آغا چی دوی کئی دا نیک عملنا نو ہیچ چری با محروم نشی دا سواب دا غینا واللہ علیمو بالمتقین او اللہ پو ادے پا متقیانو باندے اب بازو بداوی چی منگ بس سنگ زلیل شو حال دا چی منگ سر دیر معلوم دی اللہ پی رت کئی إن الذين كفروا يقيننا كسان چه كفر کرده لن تغني عنهم أموالهم هچ ربالره نكي ددوي نمالون ددوي ولا أولادهم أو نبچه ددوي من الله شيئا دعذاب دالان سشي وولائك أصحاب النار أو دغ كسان خاوندان دور دي هم فيها خالدون دوي بپاغي كمي شيئ اذكرا یهود و نصاراو خم مال لگوله دی خصوصا زمان دا دین پا خلاف مال لگوله دی اللہ دا دوی دا غم مال آگا کمی خرچی چی دوی کردی دی اللہ دا غی مثال بیانی دا نفقی اللہ نقبل گو دا خرچی وجدائی چی نیت پا کی داو چی دا اللہ دین کم زوری کی مثل ما ينفقون فی هذه الحیات الدنیا مثال دا غشی چی خرچ کئی دوی دا پارا دا دی جون دنیاوی کمثل ریح پشان دا حال دا غسیلی دے
فيها صر چباغي كدير يخني أصابت حرث قوم ورسيق فسل ديو قومتا ظلموا أنفسهم چاغوي ظلم نكري بخبل زانون باندي فأهلكت نهلاكي أغيلرا داد دويغا خرچرا دغه مثال لي تيز سيلي رالي يخ سيلي رالي بيو فصل ورل وطولي ختمكو نو دوی دا نفقه دام تنگی دو والا ندیو ندا قبلی بلکه دا دید لاسب دوی تا عذابون ملاوی وما ظلمهم الله اولا ظلم نده کرده بدوی بانده ولیکن انفسهم يظلمون او مگر دوی بزانون اخفلو بانده ظلم کوو وسل الله سبحانه وتعالى ايمان ولو تبلي قانون بياني نسيت وتكي چې د الله د دشمنانو نه به بيزاري کوي او د غوي نه به رازداران نه جوړوي خپل خاص خبري به وته نه خای د مسلمانانو د طاقت او د کمزوري نه به نه خبروي چې دا دوی د کمزوري پاینټ ته او دا غرازونه دي نه نه دینه به نه خبروي يا ايها الذين امنوا ايمانوا ولو لا تتخذوا بطانة من دونكم من سيتاسو رازدار سيواستاسو نبل سوك لا يألونكم خبالا اغوي كمين كي بتاسو كي دفساد ورا رب العالمين اغد زلون اغا باچاوي ويسا كمين كي ورا پس ستري قچي تاسو تا نقصان در رسو ولشي در رسي نو تاسو بتي سنگ رازداران جوڑاوي ودو ما عانيتم وخي اغوي اغا شيخ چه بمشقت كه چه تاسو دا كافران هميشه اغا شيخ وخي چه مسلمانو تتي مشكل جوري قد بدت البغضاء من افواهيم يقين انخكار شوي دا كينا دا خلو دا غوينا وما تخفي صدورهم اكبر اغا چه پتي سيني دا غوي دير لوي دي اسينو كي جي كمي خبري پتي دا ودير غطي دي قد بينا لكم الآيات يقينا بيان كري دي منغ تاسو تا نخي دا دشمني دا غوي إن كنتم تعقلون كتاسو عقل لري ها أنتم أولئي تحبونهم خبردار تاسو اي مؤمنانو دا كسان يجي مينة كوي تاسو دا غوي سرا بعض مؤمنان سادگاني چه كافر وطوخان دي يدوي دا زمان ملگره دو او دا غوصل شوري كي مينة محبت الله تاسو سره محبت کوي او ووري دا دا خبري ووري ګوره په غور سره الله خبري زما خبري نه دي دا کم چې لګي دي کافرانو او يهود نصارا او هندوانو د دې په صفت نه مړي کنه او دوی سره محبت کوي دا په موږ مهین دي ووري الله تاسو سره محبت کوي ولا يحبونكم وغوي من نكي تاسو سره وتؤمنون بالكتاب كله او ایمان لري تاسو په کتابونو ټول باندې وإذا لقوكم قالوا آمنا أو هر كلاشي مخامخ شدوي تاسرا يا أو هر كلاشي مخامخ شدوي تاسو سرا قالوا آمنا ويدوي من إيمان راوري دي وإذا خلوا هر كلاشي جدايشي عضوا عليكم الأنامل من الغيظ شكون لغي استاسو بخلاف فسرونو دا قوتو خبلو باندي دا وجي دا غسينا دمر غسيدي چرا خپلی گوتی بیا چکونه پی لگی چیره دی مسلمان هم سرسی چلوکو قل تورتو آیا موتو بغیضکم ملشی پا خپلی غسی سرا ان اللہ علیم بذات صدور یقینن اللہ پوهده پا خبرو چی بسینو کی دی گورد دوی دشمنی تزمان سرا ان تمسسکم حسنتو تسوهم کچرت ورسیگی تاسو تا خوشالینو خپکی دوی لرا وإن تصبكم سيئة أو كشرت ورسي تاسو تاس تكليف يفرحوا بها ندوي باغي خوشاليجي وإن تصبروا وتتقوا أو كشرت صبروا كي تاسو أو تقوارا وليزان كي لا يضركم كيدهم شيئا زرر بدرنك تاسو تاتشلون ددوي هشي إن الله بما يعملون محيط يقينا لا باغ عملون چدوی که ایراغیر اون که ده پخپل علم که ایراغیر کرده حدیث که ده نسیت شو چه کافران یهود و نصارا ده دین دشمنان چه سمر چلونه که ده اسلام و ده مسلمانان و خلاف نو مسلمانان لبکاره چه صبرو که و پزان که تقوارا ولی اللہ و اس نقصان بم در نکی
و چې کله مسلمان خپل دین شاته گزار کی هغه مسلمان نه دی خبر د قران نه هغه مسلمان نه دی خبر د حدیث نه هغه مسلمان نه دی خبر د پیغمبر نه نو سبا دی کامیاب شو سبا دی ودریږي دشمن ته و د دین بعد الله سبحانه وتعالى په دې رکوع کې د جنگ احد او د بدر مختصر واقعې راوړي مقصد په کې دا دی چې وګوره احد کې تاسو یوه خبره بس صحابه کرام ونه منله څومره لوی نقصان یې وکړو او بدر ته وګوره څنګه فتح الله مسلمانانو له ورکړه واذ غدوت من اهلک او کله چې سهر وختي ووتی ته د خپل کور نه تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال تارولتا مؤمنان لرا زين دكينا استو دبار دجن كولو والله سميع عليم والله اريد كيبو ودي منغا تفصيل بيان كري الحمد لله زي منغا تفصيلي سيرت اشتي اغوا وري او دا لفظي ترجمه دنو بديكي منغ تفصيل نيشو كولي ودا وحد غزا تربت اشاره ده تو حد غزا ده شوال په میاش کې د خالیفه ورځ واقع شي و نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ده عائشه رضی الله عنها ده کور نوته او صحابه کرام ولې د ناستي زینه مورچی ده تارولی اذ هم الطائفتان منكم ان تفشلا کله چې اراده وکړه دوه ډلو استادونه چې کمزوري ښکاره کی کله چې اراده وکړه دوه ډلو استادونه چې کمزوري ښکاره کړي والله وليهما والله مددگار د دویو وعلى الله فليتوكل المؤمنون وخاص بالله دي توكلو كي مؤمنان تشتغوا واقعي بسرسري معلومي شي بدي غزاكي كافران عدد دريزر او در اغلو مسلمانان وسر مقابلين لو مسلمانان زر كسانو تدي زرنا هم عبد الله ابن ابي ابن سلول منافق چ هغه رأس المنافقين د منافقانو مشر هغه ته دریس او کسر را واپس کړو د دریس او ته بده را واپس کړو دا دوی ګورو زمون خبره ونه منلو دا لکانو د ځوانانو خبرې منی او زمون د مشرانو خبرې نه منی اسی سبانه جوړ کړو بس را واپس شو دریس او کسان را واپس شو نو د مؤمنانو دوه ډلې یو بنو سلماء او جن بنو حارثه هغه اراده وکړه چې واپس راشي جن کو آسان کار نه جن کو ډیر سخت کار دی ول ته عبدالله بن ابی بیا کمی خبرې چې وکړي خو الله وی ما غوی مضبوط کړو واپس نه شو لکه چې مؤمنان وکړه وعلى الله فليتوكل المؤمنون او خاص په الله دی توکل کی مؤمنان په هر وخت کې دی مؤمنان ځان وسپاري الله ته په دې باندې به اکتفا وکړو او ان شاء الله پر روان درس کې به د یو سل دیرش نمبر آیت نه شروع کو ټولو مؤمنانو ته دا نصیحت دی په دې مبارکه میاشت کې چې د الله سبحانه وتعالی بندګۍ له زور ورکي د الله سبحانه وتعالی د راضي کولو کوشش وکي د قرآن تلاوت صدقې اذکار درسونه ترجمه تاجد تراوی دعاګانی د ټول هغه عبادتونه دي چې دای موسم دی خاص نو تاسو ټول ته د نصیحت دی چې دې ورځو کې کوتای مکوي او بیا هیڅ پته نه لګي چې دا ورځ به بیا راځي او کنه او ځکه الله سبحانه وتعالى په قرآن کریم کې چې کله د رجوع تذکره کړې ده نو دی ویلي ایام معدودات دا د شمار یو څو ورځې دي د هغه شمار ورځو کې هم پنځه روجې ووتې د هغه شمار ورځو کې هم پنځه ورځې ووتې نو پاتې څو شوې نو کوشش کوئ محنت کوئ او الله راضي کوي په دې میاشت کې جنت وګټئ یو حدیث کې دا راځي هر روز جماعتي کې در الله رحم دی او ته غوږ کې دی هر روز جماعتي ټیم کې رب العالمین د جهنم د ورنه مسلمانان آزادی
هر روز جماعتی که تا دا سوچ کرده چی تب که ازاد شوه یو کنه کوششو که هر ورز کوشش که چی ستا نومون پاگا لیست که رایشی کم لیستی دا نومونو نجور شوه دا آغا خلکو ببارکی چی آغا اللہ ازاد کردی دا ورنه نو طول محنتو که کوششو که اللہ تا واپش شی گناهون پریده دا اللہ سرخ پل رابطه مضبوطه که اللہ سبحانه و تعالی دی پا دی مبارک میشکی پا منطول بان اخفل خاص رحمو کی هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.